الرحمن الرحیم. کن فیکون د دې الفاظو ترکیب منطقي هغه تاسو ته کوو. کله چې تاسو د دې الفاظو ترکیب منطقي کوئ نو هغه به په داسې نهج باندې کوئ. او مونږ هم د قرآن کریم هغه جملې هغه ترکیبونه ذکر کوو چې هغه لږه غوندې ګران وي. د قرآن کریم نه هغه تراکیب ذکر کوو چې هغه ګرانې لږ په ترکیب کولو کې لږ مشکل وي، نو هغه به تاسو ته منطق کې هغه مونږ کوو. صحیح دی جي. دې ترکیب ته وګورئ. کن فیکون، کن محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوع جزئی نزد متعارین و کل نزد متقدمین. موضوع با معمول مرکب تام انشاء معلوم تصوری قائم مقام مقدم. فا ادات اتصال یکون صد مصد تالی وسطا. بعض یکون محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوع جزئی نزد متعارین و کل نزد متقدمین. موضوع با محمول قضیه، حملیه، ثنائیه، شخصیه، محسوسه نزد متعارین و محمله نزد متقدمین الى آخره صد مصد تالی وسط. قائم مقام مقدم با صد مصد تالی قضیه، شرطیه، متصله، لزومیه، محمله مطلقه، موجبه صورتا و لفظا، موجهه رباعیه اصلا و معنا. د ترکیب ته یو پیر بیا وکشه. کن فیکون، کن محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوع جزئی نزد متعارین و کل نزد متقدمین. موضوع با معمول مرکب تام انشاء معلوم تصوری قائم مقام مقدم. فا ادات اتصال یکون صد مصد تالی وسطا. بعض یکون محمول به حمل اشتقاق، حمل ترکیبی، حمل هو ذو هو. ضمیر درو مستتر موضوع جزئی نزد متعارین و کل نزد متقدمین. موضوع با محمول قضیه، حملیه، ثنائیه، شخصیه، محسوسه نزد متعارین و محمله نزد متقدمین. خارجیه، بیتیه، غیر معدوله، محصوله، موجبه صد مصد تالی وسطا. قائم مقام مقدم با صد مصد تالی قضیه، شرطیه، متصله، لزومیه، محمله مطلقه، موجبه صورتا و لفظا، موجهه رباعیه اصلا و معنا. پوه بشوی په دې ترکیب باندې.